بیا هم خرالاست خغلی بشر مال په د تازګوی کې آتا محمد نور ویل دی ک د دوی د اغه ائتلاف چې دوی په ترکیه کې جوړ کړای او د دوی د ګوند د جامعیت ګوند د غختنې چې پراتون کې به دوی یو پریکړې کې صادر کړي کار کې ونمانی دوی به د ورس په موټو پارک د دوی غختنې ومني د دوی معنا څه ده او بل دا چې خپل د جامعیت ګوند راتلونکي غختنې احساس په نظر څه به وسیږي د حکومت به څوکۍ غواړي ک کوم بل څه د دوی خو د بلخ ائتلاف چې هلته جوړ شوی دی هغه د هغوی د قدما وویل چې هغوی دا د نظام داخلي ستونزې دي دې ته موږ اول خو په واقعي ډول یو ائتلاف ویلی نه شو ځکه دوی جنجال له اوله له کله چې 2014 کې هلته چې ملي وحدت حکومت رامنځته شو له هماغه ورځې چې ستونزې دوی ترمنځ او د کشمکش او د ناخوالې دوی ترمنځ و لا تر اوسه چې کله عبدالله له عطا سره کله له عطا له اشرف غني سره کله هم عبدالله له محقق سره او کله همدا رقم عبدالله له اشرف غني دا ستونزې له اوله روان وو د ائتلاف دوی د داخلي د نظام ستونزې دي خو موږ له دوی نه هم ناراضه یو چې تاسو په قدرت تاسو څه وکړ تاسو ولې خپل منځ کې جوړ نه راځئ خو ټول ستونزې د قدرت دي دوی درد د ملت درد نه دی دوی شخصي ګټې درد دی آیا نور ملت د دوی خلکو په شا ولاړ ده ملت په واقعي ډول د دوی تر شا نه دی ولې چې دوی د ملت له ادرسه غږ نه ده پورته کړی د ملت غږ دوی نه پورته کوي یو دا ملت له دوی نه هم ناراضه دی له اشرف غني نه خو د یو خوا د جنرال دوستم د اشرف غني له ټیم هم وو هغه بل چې دی د عبدالله له ټیم وو دوی هغه کسانو چې هوکړلیک همدغه د امضا نظام به څومره دوام وکړي نظام خو که دا حالت دوام وکړي د نظام دا نظام بحران سره مخامخ دی نظام نه سره امنیت ټینګولی نه سي دا اوس دغه موږ چې څو ورځې مخکې چې د هوایي ډګر له لارې د هوایي لارې نه موږ غوښتل چې تازه میوه چې هند ته واستوو دا پرون خبر نه شو چې یولس تونه خوراکي توکي په هلته په میدان کې خراب شوي دي د نیمایي نه ډېر د همدا قرارداد ستونزې چې قرارداد کې ستونزه رامنځته شوی ولې د دې ولسمشر ضعف دی د ارګ ضعف دی د نظام ضعف دی امنیت 50% چې کله د افغانستان خاوره د مخالفینو په لاس کې وي د دې نظام ضعف دی چې کله داعش زور اخلي ورځ تر بلې حتی راځي په سفارتونو دلته بریدونه کوي د نظام ضعف دی چې کله د ملت له دسترخانه ډوډۍ ورکیږي دا د نظام ضعف دی چې کله زموږ 6000 محصلین په کال کې فارغین لرو او په کال کې 15000 کسان دوی ګمارل کیږي نه چې ګمارل کیږي هم د پیسو په زور هغه کسان چې د ارګ کې دي او د دوی په د ولسمشر په اطراف کې دوغ دی بسونه ټوله ورځ خرڅوي د دې ضعف دی چې کله کمال خان بند یو افلاس شوی شرکت سره دوی قرارداد کوي چې په نوم د پیمپیک دی دا د نظام ضعف دی چې کله په تدارکاتو کې چې ولسمشر په راس کې دی په داخل د ارګ کې د ریاست تدارکات ملي چې هلته فساد موجود ده د ولسمشر ضعف دی د ارګ ضعف دی او د دې د اطرافیانو ولسمشر هم ولسمشر ته غلط معلومات رسیږي ولسمشر ته واقعي د ګوري زه دلته چې ناست یم زه د ملت له درد د زړه نه خبرې کوم او د ملت درد بیانوم ولسمشر زما خبرې ته غوږ نه نیسي د خرم صاحب خبرې ته غوږ نه نیسي د نورو خبرو ته غوږ نه نیسي ولسمشر د یوري فکر وکړي چې دغه ملت دومره ناراضه دی څه لپاره دا ټوله ورځ التلفونه جوړیږي یو ورځ څېړنه وکړي د لپاره یو ورځ دا وو دامپ یو ترازو په لیک دام کیدی د ملت غږ دیم کیدی او د خپل اطراف ټیم دیم کیدی ولسمشر هم دا وایي چې دغه ملت غږ باید خپل یو خوشجوش حرکت وینه لکه د یو حزب د دلته ولسمشر بدلته ولسمشر معلومات دی ولسمشر ځکه معلومات دی چې کله ملت کچره یو ټیم جګیږي او یو ګوند جګیږي چې غږ پورته کوي وای دا خو ګوندي ستونزه ده له موږ سره لري که چیرې ملت غږ پورته کړي عاجل په دې کې مداخله وکړي په قومونه یې وویشي که چېر ملت په کوم ځای کې غږ پورته کړی پس دغه مثلا دا راساخیز غږ پورته کړو دی ولسمشر پکې باید د دې غږ ته احترام سوی وای د دغه هیواد وګړي د باید غږ ته احترام سوی وای له دوی سره یو ور ناسته کړی احترام دی خو یا ویلي شعارونه یې ولارګې امر دوی ووژل ګورئ څو پوهېږي چې په پولیسو چې دومره وارونه وکړي د خښتو چې دا د خپله د ولسمشر د ټیم کسانی څه پوهېږي چې شورای امنیت کسانی دا څوک معلوموي
دا معلوم کې ولسمشه زوایم چې دا هیڅ هغه دا کسان چې رادینس یو پیو پیدا کیږي په منطقه دی وزیر اکبر خان کې موږ په خېخه تل کومه کوچ یو پیو را پیدا کیږي دا کسان خو یو سره چې مدارې ته راځي او شارې ارګي امام دوی باید ویل دي نظام مخالفینو کاری یا دی نظام کاری دا کار ډېر خو خودل تر هغه ګوري خبرته وګونې سي دلته امکان لري چې دغه د ملت غږ چې راپورته شو دې ته احترام ونکړو دی ویل چې والا په دغه پښتنو نه دي د پښتون نسته په کې دا رقم دی چې کله پښتون غږ پورته کوي وای والا دا خو غلجایی دی او دورانی نه دي چې کله دورانی غږ پورته کوي وای والا دوی د غلجایی په پروانه دي او دا ولسمشر او تقریبا ولس کال کې چې خپل غږ پورته کړی دی خپل دغه نامشروع نظام ته داوم لپاره ملت په قومونو وویشي د ملت غږ پیاونه هوا پیاونه یا د وژلو لارې یا د ستم لارې یا د جبر لارې دوی غلي کوي کچیر ولسمشر واقعي ولسمشر دی کله بیا دلته پختون دلته ازبک دلته تاجک دلته هزارا دلته بلوز پشی ایماق دلته دا مثلا نه دی دلته دی ولسمشر دی ټول قومونه ولسمشر دی ټول قومونه د احترام وکي او دی غاګ واو ډیر مننه خاغله خرم آیا خپل ولسمشر دغه زنګړتیا ولري چې دغه پاشدلې ملت سره ټول کړی او که دغه حرکتونه نه پریک دی چې دغه خپل ولسمشر او ارګم ویل دی چې تر ډیره ما کارونه نه پریک دی کوم سره تاسو موافق یاست فکر وکړو زبلګ مخ کې لارسن کله چې ډاکټر سیم نجیب د سولې ته غاړه کې خودلا او ویل چې مجاهدینو سره به موږ سوله وکړو او یو بین الافغانی سولې ته بلاره هواره کوو نظام به په موقت ډول باندې په کار پیل وکړو وروسته له هغه نه به موږ انتخابات ته زمینه برابره کړو دغه کوم ټیم چې اوس د افغانستان ژغورنې په نوم باندې جوړ شوی ده همدغو خلکو ستونزې هغه ته هم جوړې کړلې او د هغه د سولې پروژه د ملګرو ملتونو د سولې پروژه چې وه سبوتاج یې کړله او سبب دا سو چې په افغانستان یوازې په کابل کې له اویا زرو نه زیات کابلیان دوی په شهادت یعنی بیا تاسو تاریخ تکرار بیا بولی دا حرکتونه که چیرې ولسمشر له دوی سره محتاطانه حرکت ونه کړي د دغو ایتلافونو پر وړاندې محتاط حرکت ونه کړي او ولس ته مراجعه ونه کړي کیدای شي افغانستان بیا له هغه سي بحران سره مخامخ شي لکه موږ تاسو چې نوې ملسیز خپل ډاکټر نجیب هم دوی خلکو سره محتاطانه حرکت وکاو خپل واکې ورته پریښود کدا سي حرکت وکړي خو بیا به هغه یعنی د ما هدف په دې کې دا ده چې محتاطانه حرکت یعنی داسې چې دای دې یو واقعي سولې ته لاره هواره کړه امریکایانو ته دې ورته ووایي چې له افغانستان نه وځي دغه زیاتې ستونزې په افغانستان کې پیدا شوي دي د امریکا شتون پیدا کړي دي روسیه ورسره ستونزې لري دي نظام سره په وړاندې باندې ستونزې جوړوي همداسې ایران ورسره ستونزې لري نظام سره په همدارنګ پاکستان سره ستونزې لري د ټولو ستونزو سبب امریکایان دي د امریکایانو د اډې دي په افغانستان کې او د امریکایانو شتون د افغانستان کې دغه ټول ستونزې چې نن جوړې شوې دي دغه کوم ستونزې چې نن دومره زیاتې تر ډیره هغه کسانو چې اوس د نظام مخالف دي همدغه کسانو خپل امریکایانو ته کراغلاسو ویلي او ورسره په یو صف کې را روان وو همدغه د استعمال د قدرتو یا د احزابو ده کنه ګورې موږ تاسو یو واحد هیواد وو مګر 5500 نه زیاتې مدني ټولنې راته جوړې کړلې یو سل شپاړس نه زیات احزاب راته جوړ کړل سعید اساسي قانون به دې اجازه ورکړې وي مګر یو ملت چې دومره ډلو باندې وویشل سي په دومره مدني ټولنه باندې وویشل سي هغه ملت نه بچي جوړ سي دغه ټولو د امریکایانو تګلاره ده او د افغانستان کې عملي کیږي یو ورځ امریکا سره موافق وي یو ورځ ورسره مخالف وي تاسو وګورئ کله چې همدغه جنرال دوستم او عطا محمد نور محقق کله چې امریکایانو سره ولاړ وو او افغانستان په اشغالاوه په امریکایانو باندې او طالبانو او دوی همدغه نارې وهلې چې طالبانو باندې غټ غټ بمونه واچوي دا له وړ دي په هغه وخت کې امریکایان او هغه نظام چې دوی امریکایانو دوی ته راوست دوی ته جوړ کړ هغه ښه نظام او اوس چې کله د دوی لواک نه لرې شوي دي او قدرت په لاس کې نسته اوس نظام خراب شه هغه هم د امریکایانو نظام و دام د امریکایانو نظام ده حل لاره په کار ده باید حل لاره کی ده خوځښتونه څو کی د حل لاره دار چې دغه شته نظام باید یو افغان شمول سولې ته لاره ورکه او یا سوله و شاسره اوس خو یو مخالفین شو بل خو دوی شول دوی سره
که وسوال مخالفین سره که چیر وسوال مخالفین سره سوله وسی او په حقیقت سره سوله وسی د څنګه سوله سی ولس غواړي او څنګه مخالفین یا طالبان که په واضح توګه وایو سوله ته مثلا سره کوم سوله غواړي چې هغه د امریکایانو وتل دی غو خپل څوخ مخ کې خپل هغه کومه غوښتنه چې واضح کړل چې بعد امریکایان د افغانستان نه وځي موږ سولې ته آماده یو موږ په مقدماتي توګه باندې د خپل د سولې خبرې شروع کوو ان شاء الله سولې به راځي دغه اقلیتونه د کوم چې اوس ائتلافونه جوړوي د خپلو ګټو لپاره ائتلافونه جوړوي دا د نظام په وړاندې دومره ستونزې نه شي جوړوي موږ پرون ولیدل چې په هغه کې دوی په مزار شریف کې دوی راټول شوي و داسې محدود شمېر کسان و نه کېږي خو په ټولو کې نظام ته سرخوږی جوړوای سي ځکه نظام که چیرې طالب سره هم دا ستونزه ولري او له ائتلافو سره هم د ستونزه وي نو د نظام خپله ذاتي د تباهۍ او د بربادۍ خواته ورځي چې بیا به کابو کول ورته ډېر ستونزمن او سخت وي نظام ته پکار ده چې یو سولې ته ملي اجماع ته لاره هواره کړه تر څو وکولی شي له دا ستونزونه ووځي او دغه څو کلن نظام چې ده ولس کلن نظام چې ده دا د افغانانو له لاسه ونه وځي او یو واقعي سولې ته لاره هواره شي ډېره مننه ښاغلی بشار مل تاسو د حزب له ادرسه د ولسمشرۍ او په ځانګړې توګه له ولسمشر نه کومې غوښتنې لرئ چې باید د ملت په وړاندې وکړي او تاسو خپله کوم طرح او پلان لرئ د افغانستان راتلونکي ته د افغانستان ګوند چې له اوله چې کله ولسمشر تر څنګ ودرېد او لومړی ځلې ولسمشر غني ته ورته وویل چې ولسمشره موږ تر هغه وخته ستا تر څنګ وړال یو چې ته له ملت سره معامله ونه کړې د ملت په سر د ملت په رایه معامله نه کړې موږ تر څنګ درېږو او په هغه ورځ چې خبر شو چې تا د ملت په رایه او د ملت په منافع او ارزښتونو ته معامله وکړ په ما غوړز لومړنی ټیم چې یا دیننه په نظام کې اوسه د باندې په نظام کې اوسه موږ تر مخه درېګو او کله چې د سیاسي هوکړلي کې امضا کوله ما غوړز نه تاسو مخالف شوي موږ مخالف نه منتقد یو د سند چې د ولسمشر د کامل موږ مخالفت کوو خکړونه حمایت کوو خو خبره دا چې دی خکړینه نه لري او افغانستان بحران خواته وي اوس موږ ولسمشر نه فقط دا غواړو چې ډېر په احترام سره د راځي چې جرګه دې راوغواړي جرګه اوس موږ نه وایو چې جرګه د مفسدینو نه ډکې او یا د خپل ټیم نه ډکې د واقعي داسې کسان دې راوغواړي جرګې ته چې هغه واقعي د ملت نمایندګي وکړي او د ولس په استازیتوب هلته راسي هلته د فیصله وکړي چې د دوی د قدرت ته دوام غواړي یا دوی سبکتوشه کوي له دې جنې لرې کوي کله چې ملت وغوښته چې دوی سبق دوشه سي او دلته یو بل څوک راسي درمګړي راسي دلته موقت حکومت رامنځته سي د دې رایته د ولس د احترام وکړي که یو رایه په پیسو اخیستل کیږي یو انسان یا نه اخیستل کیږي که د جرګې ته راغواړي که رایه اخلي که رایه په اخلي بیا څوک اخلي خو حتما ولسمشر اخلي بل څوک نه اخلي لکه څنګه چې عبدالباري جهاني د کابینې په اړه وایي چې ولسمشر غني زی پیسې ویشي خو لومړنی مفسد همدا د فساد همدا کوي چې کله ولسمشر دی ولسمشر ټیم زی یا وزیر په پیسو تعینوي چې کله د معامله کوي خپله ولسمشر دی ولسمشر ټیم په پیسو راځي چې کله د ولسمشر په اطراف کې مفسدین دي او د یو غور بررسی نه کوي ورباندې هغه نه کوي چې د زما په اطراف کې څنګه کسان دي او په درې کالو کې افغانستان ولې بحران ته لاړ او افغانستان ولې بحران خواته ځي ولې ملت ناراضه دی ولې ولس ناراضه دی ولې سیاسي ګوندونه چې حق د مسالم لري چې په قانون اساسي کې دی چې هر څو کولی شي تشکیل د احزابو کې تحصیل هغه شورا جوړ کړي چې وخت زه جوړ سوای دی د مادې ته احترام کړی ولې به د دې کړنو د افغانستان د نجات لپاره اوسنۍ وازنۍ لار چې پاته دغه د لوی جرګې راوختل دي یا وازنۍ لار د افغانستان د نجات هم دادی ولې چې دلته ذاتی د نظام پر وړاندې ناراضه کسان ناراضه ټیمونه ډیر سوي دي حتی د ولسمشر نږدې ملګري دوستان له دینه ناراضه دي یا وازنۍ لار د افغانستان او د افغانستان د وژغورنې لاره همدا ده چې موږ افغانستان وژغورو هغه جرګه دی او ولسمشر دی زر تر زره جرګه راوغواړي او د ملت او د ولس غږ ته د احترام کیدی او هر شی چې جرګه فیصله وکړي هغې ته د احترام کیدی راځي چې موقت حکومت جوړوي او یا د دوی د قدرت ته دوام غواړي هغې ته ولسمشر احترام کیږدي چې تر هغو افغانستان له دې بحرانه ووځي ډېره مننه ښاغلی خورم ستاسې لنډې خبرې اورو او وروستۍ خبرې هم اورو چې باید ولسمشرۍ څه وکړي او دا خوځښتونه څه وکړي چې افغانستان د بحران خواته نور لاړ نه شي زه فکر کوم چې د ولس راضي کول به ډېر ستونزمن وي ځکه ولس چې کله امریکایانو افغانستان اشغال کړ
او داس یو نظام دلته په افغانانو حاکم ک چې ټول واکې د امریکایانو په لاس کې ده او تر اوسه پورې دا نظام چلیږي یعنی تر څو پورې چې امریکایان په افغانستان کې لاس لري او په د افغانستان په سیاسي او نظامي په هر چاره کې لاس لري فکر نه کوم چې ولس به راضي سي او یا به نظام وکولی سي یا به نور سیاسي احزاب وکولی سي چې ولس به راضي کا د ولس په ټوله کې لوی خفګان د نظام نه او د سیاسونو نه دا ده چې د امریکا شتون ده په افغانستان کې او د امریکایانو شتون ده په دوی باندې د امریکا لخوا ایرغل او د هغو په کور باندې چاپه اچول او د هغو اولادونه وزل هغو ته مختلفې ستونزې جوړول دغه د ولس ستونزې دغه دي د ولس ستونزې دا نه دي چې ولس له دولت نه چوکۍ غواړي یا ولس غواړي چې ماته د چوکۍ راسي یا د ما زوی د لاړ سي یو وزارت ورکړه یا معینیت ورکړه د ولس ستونزه اساسي ستونزه د ولس د بهرنۍ ځواکونو وطن بهرنۍ ځواکونو باید له هېواد نه ووځي او همدارنګه د دوی هغه په خپلو کورنیو کې په آرامه پرېښودل سي کله د یو د دولت د نظامیانو لخوا دوی ته ستونزې جوړېږي کله د امریکایانو لخوا دوی ته ستونزې جوړېږي او کله د طالب لخوا ستونزې جوړېږي ولس غوښتنه داره چې له دغو ستونزو نه د نور خلاص شي که هغه طالب کوي که هغه دولت کوي که سیاسي احزاب کوي خو ولس باید له دې ستونزو نه حل شي ډېره مننه د سیاسي چارو شانونکی ښاغلی امید خرم له تاسو مننه او د افغانستان متحد ملت ګوند دارالانشا مشر ښاغلی سید بشیر بشرمل له تاسو نه هم ډېره مننه چې را لباس کې هم له موږ سره ګډون وکړ د جهان ټلویزیون درنو په وروستۍ کې د افغانستان او د بحث هغه آخر ټکی دا و چې د لوی جرګې رابلل او له هېواده د بهرنیو ځواکونو وتل او د یو خپلواکه حکومت رامنځته کېدل به د ملت ستونزو او امنیتي وضعیت د پای ټکی کېږدي د همدې په هیله چې وخت افغانستان امنیت ولري او افغانان ښه ژوند ولري تر بیا مو الله عمل شه خدای پامان.